السلام علیکم زمانو محمد عمران دی نن به موږ په دې ویډیو سیریز کې به موږ څه کوو یو هیډر به جوړو د څه په ترو باندې د HTML او CSS په ترو باندې نو هغه هیډر به موږ سره څنګه نو دا پکچر ځان ته خو دا موږ سره مخکې ما جوړ کړی دی دا تاسو زو په HTML CSS په سټیپ بای سټیپ تاسو دا خیمه په دې کې ټول نه مخکې به موږ هیډر جوړو صحیح شو دا نه وبا هیډر کې به موږ سره جوست دغه یو نه وباري او موږ سره دا هیډر دا موږ سره جو پورشن دا به څنګه دې کې کریټ کوم صحیح شو اوس راځم له دې هغه سیټ اپ د دې انوایرنمنت ځان ته برابر کو چې موږ دې کې د سره کم فایل نه برابر چې موږ ځان ته مخکې نه جوړ کوو نو راځم اوس خپل دغه ډیسکټاپ ته راشو فولډر ته صحیح شو نو راشم ای ته و ای کې د سره یوټیوب ورک دی دلته به ځان یو فولډر جوړ کوم چې هغه له بدوم سره کوم هیډر صحیح شو هیډر دا چې کله بدی کې موږ د نسکو بدی دا به سره ټول نه مخکې بدی کې به سره ایمیجز دي صحیح شو چې ایمیجز هم په کار نه اب هم په دې کې دلته کېدو او بل به سره CSS صحیح شو او که سره جاوا سکرپټ لپاره نو بس جاوا سکرپټ په کې هم په کار راځي نو به بل څه جوړ کو جاوا سکرپټ صحیح او بل سره صحیح نو د سره دا سره او بل د سره دا موږ بس کې کول په کار دي د سره ما سره الریډي ویجوال سټوډیو د پدې کې به راځي دا کول او غوا هاوس څنګه راځي دلته ټول نه مخکې له انډیکس فایل جوړول غواړي صحیح شو کوم چې د سره سٹارټینګ فایل سره او د سره انډیکس نه زو بدیان رائټ کلیک کوم په نیو فایل باندې صحیح شو دلته داسي او دلته به سره کوم چې index ډاټ نو سره ایکسټنشن به سي HTML دا د سره شو جوړ شو وس راځم له په دې کې د سره ډاک ټایپ د تاسو ټایم نه خرابوم د دې د وینې د سره په اسانه باندې کله کنټرول ونسي او د اچ کله دام کلیک کوون د سره ټوټل هغه سونه د سره بیسیک کوډ هغه سره راوالي موږ انټر وو د سره کوډ راغی صحیح شو د سره اولنې فایل اوس د دې نه پس د سره بل په کار دی د سره دلته به سیمبولیکم په H1 کې او دې کوي چې هیډر صحیح شو بل نو سره راځي CSS فایل نو CSS په کولاګو او په دې کې بدن دلته ډایرکټ هم نیو فایل تویل شي په پای کې سره کچھ سټایل په دې سټایلینګ لپاره چې کوم د کم دغه کولاو نه به د سټایل ډاټ CSS صحیح نو سټایل ډاټ CSS هم سره فایل جوړ کړی شو هاوس راځو سره چې دا موږ دلته لینکو او بل نو سره د جاوا سکرپټ نو په دې کې به سره د جاوا سکرپټ لپاره موږ JS فایل به جوړ کوو صحیح script.js دا چې څونه سکرپټ اماونټ ټول په دې کې بیا کېدو او ایمیجز الریډي نو سره ایمیجز سره د دې نه موږ اکسس کوو نو وسنګ راځو خپل فایل ته او دلته به موږ څو ټول نه مخکې به د سره ټایټل نو سره هیډر دا میټر ټیګ نه بدلته موږ څوک دلته ورکې او څوک د دې هیډر نه لاندې دلته موږ سره کو یو لینک یو ورکو یا لینک ته یا ټو ډایرکټ کړي لینک ورکې په دې ویډیو سټوډیو کې موږ ټوټل هغه ریفرنس سټایل شیټ ارسلم سره راوالي نو پای کې د سره سټایل پسې کې پروت است کله ما کې سی کلیک کوم د سره ډایرکټ دي سی فایل ترانه وته په تاسو په CSS کې د سره دا سټایل دی تاسو او جاوا سکرپټ چې کوم دی دا نو دا موږ دلته بر هم په هیډر کې کار کولای شو او دا موږ دلته لاندې هم کار کولای شو تاسو نو موږ بسو کو دی لاندې کار کوو څوک باندې کې کار کوي او څوک د HTML دلته لاندې کار کوي کوم د دې کې د بهر کار کو نه هم دې کار کوي نو موږ بسو کو دلته یو سکرپټ والو ته او په دې کې بسول کو چې اس اور سی او پای کې موږ JS فایل ورکو په JS فایل کې د سره سکرپټ نه دایم راغلی د سره چې کوم سیټ اپ او د سره شو کمپلیټ شو دا وسنګ راځو چې دا رن کو صحیح شو د سره هغه فایل یا رن کو د فایل په مته داسې ښکاري صحیح شو وس راځوږه مخکې چې
ها اوس موږ راځو بل ویډیو کې به نور کار هم پای کې کوو صحیح شو په دې کې موږ نن سیټ اپ وکړو او فایل پروګرام چې مطلب زموږ سره کمپاین په دې کې لګي او کمپلیټ کو. تھینک یو.